إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. استاسو پام راړوم د جناب الشیخ ابو حذیفه وعالمنا ویناته حاصل شي رانا هیر واړه فکرونه او شکلونه د دنیا شي د یو چا د شفقت سیو ریم سر باندې راخپور شي الحمد لله والصلاة على اهلها ما بعد. یورو دا پوښتنه کړې ده چې یزید چې د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ سره یو عظیم جرم کړی، نو په شریعت منوره کې موږ یزید ته کوم خطاب کولی شو؟ آیا ورته کافر ویلی شو او کنه؟ او که کافر نشو ویلی نو څه ورته ویلی شو؟ د دې ورور په جواب کې باید ووایم چې د یزید په باره کې درې خبرې دي. یوه خبره دا ده چې آیا یزید کافر و او کنه؟ نو امام احمد ابن حنبل صاحب د مذهب وایي چې دا کافر و. صاحب د فتح القدیر ابن الحمام رحمت الله تعالی علیه په خپل کتاب کې دا مذهب د امام احمد ابن حنبل را نقل کړی دی او وایي چې ځکه کافر دی چې یزید چې کله حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ او دغه اهل بیت شهیدان کړل، بیا یې وویل چې موږ د خپل هغې مشرانو انتقام واخیستله چې په بدر کې صحابه وژلي وو. بهر تقدیر دا د امام احمد ابن حنبل مذهب دی. زموږ د اهل سنت والجماعت مذهب دا دی چې یزید کافر نه و، مسلمان و. دا یوه خبره. دومه خبره دا ده چې په یزید باندې لعنت ویل جواز لري او کنه. زموږ د علماو د دیوبند مسلک دا دی. قاسم نانوتی رحمت الله تعالی علیه کتاب لیکلی شهید کربلا. نو د دیوبند علماو مذهب او مسلک دا دی چې لعنت ور باندې جایز نه دی. اگر که امام احمد ابن حنبل وی لعنت ځکه ور باندې جایز دی چې کافر دی. زموږ د دیوبند علماء رایه دا ده چې لعنت ور باندې احتیاط دا دی چې لعنت ور باندې ونه ویل شي. دریمه خبر دا ده چې یزید فاسق و او که نیک و عادل و. نو په دې باندې د ټولو مذاهبو اتفاق دی غیر د وهابیانو نه چې دا فاسق و، فاجر و، زانی و، شرابخور و، په دې کې هیڅ شک نشته. او د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ د قتل امر د بالکل ورکړی و او دغه په قتل باندې او دغه په شهادت باندې راضي هم و. مور یې ورته ووی یزید ته چې ته به هیڅ کله کامیاب نشي، جنت به په سترګو ونه وینې، ځکه تا د رسول علیه الصلاة والسلام هغه لمسی په شهادت باندې ورسوه. نو فاسق دی، فاجر دی، ظالم ورته ویلی شو، فاسق او فاجر ورته ویلی شو. دا د دیوبند علماو مسلک دی. په دې کې شیعهګان هغه ډېر افراط کوي او ډېر بد نسبتونه کوي، او بل طرف ته وهابیان دي. نو وهابیان د یزید عدالت ثابتوي او والعیاذ بالله حضرت حسین ته د بغاوت نسبت کوي. دا هغه وهابیان دي چې د نبی علیه صلات وسلام د اهل بیتو بدترین دښمنان دي. د دوی د وهابیانو او د یزیدیانو هیڅ فرق نه سره کیږي. څومره ظلم چې یزیدیانو د رسول علیه صلات وسلام د لمسیانو سره وکوله، د هغې نه زیات وهابیانو ورسره کړی دی. نو زموږ مسلک دا دی چې کافر نه ورته وایو، لعنت نه ور باندې وایو. هو ظالم هم دی، فاسق او فاجر هم دی. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو د دیني پوښتنې جوابونه کوي مناظر اسلام الشیخ ابو حذیفه مفتی محمد حسن حسان دیوبندي حفظه الله. بیا تر هغې بې ارامي چې محبوب ور پیدا شي، خوله مې پټه سترګې پټې زړه په ذکر د الله شي.